زبل ملګرا نو ملګرا تکړه ملګرا شهیب مخلص داور صاحب درخواست کوم چې تو سره خپل کلام پیښ کړو. شهیب مخلص داور صاحب. السلام علیکم. زه انتظامیه ډېره شکریه لګوم چې موږ هم په مصروف وخت کې کار وکړو. غزال سره شریکو درګیر صاحب چې پشان د سپیر از مرګونه کوي، پشان د سپیر از مرګونه کوي، دلته سړی از مرګونه کوي. او ټول یې په خپلو باندې ووژلو، په خپلو باندې ووژلو، چا ویل چې پردی از مرګونه کوي. ټول یې په خپلو باندې ووژلو، چا ویل چې پردی از مرګونه کوي. شعر د جمال صاحب چې مونږ ورته خپله باندې لار وښیو، بیا راپسې راځي مرګونه کوي. مونږ ورته خپله باندې لار وښیو، بیا راپسې راځي مرګونه کوي. او شعر د ریان صاحب چې ساجي بای په مذهب غولوي، سب پسې دوی راځي مرګونه کوي. ساجي بای په مذهب غولوي، سب پسې دوی راځي مرګونه کوي. او شعر د چې چا په مفته کې ځان ووژلو، څوک په پیسې راځي مرګونه کوي. چا په مفته کې ځان ووژلو، څوک په پیسې راځي مرګونه کوي. راشه په وینو به اودس کې دلته چینې راځي مرګونه کوي. راشه په وینو به اودس کې دلته چینې راځي مرګونه کوي. مکتار اسکون درګیر صاحب مخلص په داسې ځای کې ژوند تېروي، شین پسرلی راځي مرګونه کوي. مخلص په داسې ځای کې ژوند تېروي، شین پسرلی راځي مرګونه کوي. خو یو بل غزل ویایم که اجازه وي. سخت ښکلی ژوندون و خو نستی په مخه واخیستو، در په در ګرځېږو کډوالۍ په مخه واخیستو. سخت ښکلی ژوندون و خو نستی په مخه واخیستو، در په در ګرځېږو کډوالۍ په مخه واخیستو. خو هغه منظر به مې هېر نه شي د وطن د پرېښودلو، څوک وي سرتوره چټکرۍ په مخه واخیستو. د کورنۍ راز مې په خپله کړو افشا خلکو ته، ځکه خو داسې ناشنایي په مخه واخیستو. او څوک مې د چا نه چې د حال پوښتنه وکړي، وایي پښتون د بې قدرۍ په مخه واخیستو. مکتار از کول چې مخلص په دې حالاتو کې زړګی راډک شو، د زغمه نه شوه شاعرۍ په مخه واخیستو. مخلص صاحب یو جهان مننه. نغمې به وایم د جانان د قتل